بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم واخ به خیر. نن یک شنبه د خبرګولیا جوزواس پر لسمه دروانه جون میاشت سلور باندې ته تاسو شاده تاسو د دوه بجو ساته خبري ټولګه ګوري په دې خبري ټولګه کې مو دی واسي مو نړۍ له مهمه پیښو خبرو په سر کې نن ورځ د سومې خبرونو سره ټک د افغانستان پر روان وضعیت بحث کوي. د لویدیځي ودونو او د افغانستان په مسله کې شریک اړخونه استازي په ناروې کې راټولیږي. خصوصي سکتور ته د پانګونې زمینه برابروي. د ریاست الوزرا کفیل د کرنې په سکتور کې د پانګوالو رول مهم بولي. په افغانستان کې روغتي مراسو ته اړتیا په ډېرېدو ده. سیګار روان کال په افغانستان کې روغتي مراسو د څه باندې 18 میلیونه افغانانو د اړمنېدو اټکل کړی. او یوه مصري سرتیري په پوله کې دوه اسرائیلي سرتیري په ډزو وژلي دي. اوسم خرغلاس بشپړ خبرونه ته روانه میاشت د لویدیځي ودونو او د افغانستان په قضایو کې د بیلابیلو شریکانو استازي د ناروې په پلازمینه اوسلو کې غونډه کوي. د پاکستان اکسپرس تریبیون ورځپاڼې د سرچینو له قوله راپور ورکړی چې په اوسلو کې د افغانستان په اړه د لویدیځي ودونو او د یاد هیواد په مسایلو کې د شریکو اړخونو استازو ترمنځ غونډه جوړېدونکې ده. د راپور له مخې دې غونډه کې به د لویدیځي ودونو بیلابیلو شریکو اړخونو استازي د افغانستان په روان وضعیت بحث وکړي. سرچینې که څه هم د اوسلو راتلونکي غونډې دقیقه نیټه نه ده په ډاګه کړې، خو ویلي دي چې د افغانستان پر وضعیت سربیره به له نړیوالو سره د افغانستان سرپرست حکومت د کړو ژمنو پر عملي کېدو هم هر اړخیز بحث وشي. تر اوسه دا نه ده معلومه چې د اوسلو دې غونډې ته د سرپرست حکومت او د افغانستان سیاسي اړخونه په استازولۍ هم څوک وربلل شوي او که نه، خو اکسپرس تریبیون ورځپاڼې خبر ورکړی چې په بهرنیو چارو کې د پاکستان د دولت وزیره هینا رباني کار او د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړی استازی آصف علي خان درانی به د پاکستان په استازولۍ د افغانستان په اړه د اوسلو په کېدونکې غونډه کې ګډون وکړي. دا په افغانستان کې له سیاسي بدلون وروسته لومړی ځل ده چې د لویدیځو هیوادونو استازی د افغانستان په مسله کې له شریکو اړخونو سره د دې هیواد پر روان وضعیت مخامخ خبرې کوي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال او کفیل مولوي عبدالکبیر وایي چې هڅه کوي د کرنې برخه کې د خصوصي سکتور پانګونې ته لاره پرانیزي. نوموړي دا څرګندونې د کرنې اوبو لګولو مالداري وزارت له ادارې او مالي مرستیال مولوي فضل باري فضلي سره د لیدنې پر مهال کړې دي. ارګ په دې اړه خپره کړې خبر پاڼه کې ویلي چې په دې کتنه کې مولوي فضل باري فضلي د کرنې اوبو لګولو او مالداري وزارت د چارو په اړه نوموړي ته معلومات ورکړي او زیاته کړې ده چې له هیواد څخه د غنمو د قاچاق په مخنیوي سره یې د وړو بیو د لوړوالي ستونزه په نسبي توګه حل کړې ده. مولوي فضلي ویلي چې د هیواد په کچه د غنمو د ساتنې لپاره د زیرمو جوړولو پر پلان کار کوي او په بشپړېدو سره به هیواد ته د اوړو د واردولو کچه راټیټ شي. نوموړي په ګڼو ولایتونو کې د حاصلاتو زیاتوالي په موخه په بزګرانو د سلګونه ټنه اصلاح شوي بېلابېل کرنیزو تخمونو د ویش خبر هم ورکړی دی. د فضلي په خبره روان کال کې به د هیواد په کچه د اوبو ګڼ شمېر بندونه ورغول شي چې پر مټ به د اوبو لګولو ستونزې تر ډېره هوارې شي. په ورته وخت کې مولوي عبدالکبیر ویلي چې افغانستان د کرنې او مالدارۍ له اړخه له ژر له بېوزلۍ ژغورل کېدای شي او اړتیا ده چې دې برخې ته پاملرنه زیاته شي. نوموړي زیاته کړې چې د کرنې برخه کې به د خصوصي سکتور پانګونې ته لاره هم پرانیزي. د شهیدانو او معلولینو چارو وزارت پلاوي د شهیدانو د وارثینو د معلولینو وضعیت ارزولو په موخه بدخشان ته تللي. د پلاوي مشري چې د نوموړي وزارت د مسلکي او تخنیکي چارو مرستیال مولوي عبدالرزاق اخوند کوي، په بدخشان کې به د شهیدانو د وارثینو او معلولینو د وضعیت له ارزولو وروسته د دوی د ستونزو لپاره په لارو چارو کار وکړي. عبدالرزاق اخوند بدخشان ته د سفر پر مهال ویلي چې یاد ولایت ته یې د سفر موخه پر ارزونو سربیره د شهیدانو وارثینو او معلولیت لرونکو کسانو ته د خدمتونو وړاندې کولو د څرنګوالي څېړنه هم ده. د شهیدانو معلولینو چارو وزارت له دې وړاندې ډاډ ورکړی چې د شهیدانو وارثینو او معلولیت لرونکو کسانو ستونزو ته به له توپیر پرته رسیدنه کوي.
د رئیس الوزرا کفیل او سیاسي مرسل مولوی عبد الكبير وایي چې حکومت د خدمتونو د پراخولو بیرغولو تمرکز زیات کړی دی. نوموړي د خوست او کندز له قومي مشرانو سره د لیدنې پر مهال ویلي چې حکومت په ټولو ولایتونو کې متوازن پرمختګ او د خدمتونو وړاندې کولو ته ژمن دی. د مولوی عبد الكبير په خبره حکومت د دې ژمنتیا له امله د محل د خدمتونو په لا زیاتو او د بیا رغونې پر کارونو تمرکز زیات کړی دی. په همدې حال کې قومي مشران هم له نوموړي غوښتي چې حکومت د خلکو ته د کار فرصتونه برابرولو او د خدمت وړاندې کولو په موخه رغانیزو چارو ته پاملرنه زیاته کړي. د افغانستان پر بیرغونه د امریکا د څار ادارې یا سیګار د اټکل له مخې ښایي په روان زیږدیز کال کې 12.6 میلیونه افغانان روغتیایي خدمتونو ته اړتیا پیدا کړي. د ادارې تازه ویلي چې روغتیایي خدمتونو ته د احتمالي اړمنو تر ټولو ډېره برخه چې شمېر یې 8.3 میلیونه تنه اټکل شوی دی ماشومان جوړوي. سیګار په تازه وړاندوینه کې د روغتیایي اړتیاو په اړه د ملګرو ملتونو وروستی راپور ته هم اشاره کړې او ویلي دي چې د یاد راپور له مخې دا مهال په ټول افغانستان کې 12.2 میلیونه کسان روغتیایي مرستو ته اړمن دي. د سیګار د ملګرو ملتونو د راپور په حواله ویلي چې روغتیایي خدمتونو د اړمن افغانان د ټولو ولایتونو په هغه لرې پرتو سیمو کې اوسیږي چې چیرته چې لومړني روغتیایي خدمتونه د لاسرسي وړ نه دي. امنیتي ځواکونو په غزنی کې 2 تنه د انسان تښتونکو په تور نیولي دي. د غزنی امنیې قمندانۍ د 4 امنیتي او ځایي منصوبینو دوه هغه کسان نیولي چې د غزنی ښار له سلطان محمود ښارګوټي یو 10 کلنه نجلۍ اختطاف کړې وه او پر اخلاقي فسادونه دي. د یادو کسانو نومونه محمد عمر او احسان الله ښودل شوي دي. د امنیې قمندانۍ منصوبینو زیاته کړې چې اختطاف شوې نجلۍ د اختطاف کوونکو له منګولو ژغورل شوې او بېرته خپلې کورنۍ ته سپارل شوې ده. دوی زیاته کړې چې د یادو دوه کسانو دوسیې ترتیب شوي او د څېړنو په موخه له جنایي جرمونو سره د مبارزې مدیریت ته سپارل شوي دي. د افغانستان برښنا شرکت مسؤولان وایي چې یاد شرکت وردتي برښنا له درکه اړوند هېواد ته ډېر پورونه بېرته تادیه کړي دي. د شرکت سرپرست او د سوداګریزو چارو رئیس عبدالرحمن رحماني د دې ادارې د کلني راپور وړاندې کولو په غونډه کې وویل چې د افغانستان برښنا شرکت په تېر 2022 زیږدیز کال کې تاجکستان ته د وردتي برښنا په بدل کې 96 میلیونه ډالره ورکړي دي. د نوموړي په خبره د افغانستان برښنا شرکت په همدې حال کې پر تاجکستان سربیره ازبکستان ته 3.9 میلیونه، ایران ته 2.8 میلیونه، ازبکستان ته 1.5 میلیونه ډالرو او همدارس د برښنا کورنۍ تولیدونکو شرکتونو ته 3.22 میلیونه افغانۍ ورکړي دي. رحماني زیاتوي چې د افغانستان برښنا شرکت هڅه کوي څو د اړتیا وړ برښنا په کور دننه له موجوده منابعو په نسبي توګه پوره کړي. پر افغان ولس لګېدلي نړیوال بندیزونه بشري جنایت دی. کارپوهان وایي چې دغه بندیزونه چې نړیوالې د افغانستان پر حکومت د فشارونو په توګه کاروي زیان یې هم ولس ته رسېږي او له بشري بحران سره یې مخ کړي دي. نظر دا دی که امریکا لګولي بندیزونه لرې نه کړي نو د افغانستان ملي ګټې دا حکم کوي چې افغانان باید خپلې بقا لپاره د لویدیز ضد قطب سره ودرېږي. شاوخوا 2 کاله کېږي چې افغانستان له نړیوالو بندیزونو سره مخ دی او دغه سیاسي کړکیچ د 40 میلیونه افغانانو اقتصادي وضعیت له ناورین سره مخ کړی چې دوامې اندېښنې زیاتې کړي دي. کارپوهان وایي د امریکا او نورې نړۍ له لوري پر افغانستان لګېدلي بندیزونه له افغان ولس سره چې په تیرو 4.5 لسیزو کې د دوی د نیابتي جګړو قرباني و بشري جنایت دی. د دوی په باور که نړۍ رښتیا هم ځان د بشري حقونو مدافع بولي او عدالت لري نو باید ژر تر ژره دې پر افغان ولس لګېدلي ټول تعذیرات لرې کړي. دغه تعذیرات چې پر افغانستان باندې د نړیوالو یو شمېر مغرضو هیوادو او خصوصا امریکا، پاکستان او ایران لخوا نه وضع شوي دي، دا د افغانستان د 40 میلیونه وګړو پر وړاندې یو نه بخښونکی بشري جنایت. دوی په دې 45 کالو کې په افغانستان کې جنګي بشري جنایتونه ترسره کړي دي او اوس افغانستان د دوی په انحصار کې پروت او افغانستان د دوی یوه کلونی ګرځېدلې ده چې ورته کلونیزم وایي. که چېرته واقعا د بشر حقوق، عدالت، دیموکراسي په نړۍ کې شتون ولري نړیوال هیوادونه باید ژر تر ژره دغو تعذیراتو ته د پایلې ټکی کیږدي. هغه بندیزونه چې نړۍ د افغان حکومت پر وړاندې د فشار په توګه کاروي زیات زیانی عامو افغانانو ته رسیږي. کارپوهان وایي که دغه بندیزونه دوام وکړي پایلې به د 40 میلیونه افغان ولس لپاره خطرناکې وي او اقتصادي بحران به لا پسې پراخ کړي.
کم بندیزونه چې نړیوال د هغې نه د یو آله د فشار په حیث پر طالبانو باندې کار اخلي د دې ضرر دومره اسلامي امارت او طالبانو ته نه رسېږي لکه د افغانستان ولسونو ته چې رسېږي. تاسو وګورئ بیکاري، فقر، لوږه او د نړۍ سره د راکړې ورکړې نشتون د دې باعث شوی دی چې په افغانستان کې دلته اوس یو ستر بشري ناورین رامنځته شي. خلک د لوږې د لاسه فرار ته مخه کړې ده، بهرنیو هیوادونو ته مهاجرتونه کوي، هغه هم ډېرو په سختو لارو. له شک پرته چې د نړۍ بندیزونو افغانستان زیانمن کړی او د افغانانو ژوند سخت کړی، تحلیل کوونکي وایي که امریکا د افغانستان پر وړاندې خپلې دغې پالیسۍ ته چې نوره نړۍ هم له ځان سره همغږي کړي بدلون ورنه کړي، نو افغانان اړ دي چې خپلې بقا لپاره د امریکا ضد قطبونو سره اړیکې ټینګې کړي. کله چې تاسو یو ملت تحریموي او تر فشار لاندې راوړئ، د دوی تجارت بندوي، په نړیوال کچه د دوی مشران انزوا خواته وړئ، کله یو خوا تاسو دغه ملت ته ضرر رسوئ او تر فشار لاندې دوی د منافعو او منابعو پر خلاف کار کوي، له بل اړخه دغه ملت ځان ته لاره پیدا کولی شي. افغانستان مجبور دی په دې صورت کې چې ایالات متحده امریکا د ظالمانه تحریمونو نه لاس وانخلي، امریکا باید یو قطب، افغانستان باید داسې یو قطب سر ودرېږي چې د افغانستان بقا دې پکې خوندي وي، زموږ ملي منافع همدا وایي. اسلامي امارات بیا پر افغان ولس د نړیوالو لګول شوي بندیزونه ظلم یادوي. له هغې وروسته چې په افغانستان کې د جمهوریت ځای امارت نیولی، نړۍ هم له افغانستان مخ اړولی او خپل رسمي راشه درشه یې بنده کړي. اوس زیاتې هڅې روانې دي چې یو ځل بیا له نړۍ سره د افغانستان پرې شوې اړیکې ټینګې شي، خو تر اوسه یې پایله نه ده ورکړې. غوښتنه دا ده چې دغې موخې ته د رسېدو لپاره دې هم نړۍ او هم افغان لوری انعطاف وښیي. د قطر په پلازمینه دوحې کې په افغانستان او پاکستان کې د ګوزڼې یا پولیو له منځه وړلو د پروګرامونو په بهتري مشورتي غونډه روانه ده. په دې غونډه کې د ماشومانو د ملاتړ لپاره د ملګرو ملتونو د مرستندوی صندوق یونیسف، د روغتیا نړیوال سازمان، تمویلونکو سازمانونو، د افغانستان عامې روغتیا وزارت او نورو هیوادونو استازي برخه لري. د دوحې په دې روانه غونډه کې به ډېر تمرکز په افغانستان او پاکستان د ګوزڼې د له منځه وړلو پر لارو چارو بحث وي. په افغانستان کې د یونیسف مسؤلینو ویلي چې له غونډې وروسته به د بحثونو په نتیجه کې افغانستان او پاکستان ته د ګوزڼ مخنیوي په موخه یو لړ سپارښتنې وسپارل شي. د پولیو له منځه وړلو نړیوال نوښت په بلنه دا غونډه داسې وخت جوړوي چې همدا تېره اونۍ په ننګرهار کې د ګوزڼ څلورمه مثبته پیښه هم ثبت شوه، خو په پاکستان کې تر اوسه یوه مثبته پیښه ثبت شوې ده. د اسلامي امارات رهبر هبت الله اخندزاده د حکم پر اساس د کارونو د لا ښه سمونو پرمختګ په موخه د چارو په ادارو کې تازه ټاکنې شوې دي. د یادو ټاکنو له مخې د پوهنې وزارت د داخلي تفتیش مخکینی رئیس مولوي محمد صابر، د چارو ادارې د مالي او اداري مرسل د نګرار مخکینی مرسل ولي مولوي محمد رباني ناصر، د پروژو د انسجام او څارنې ریاست د رئیس، د چارو ادارې د ملي تدارکات ریاست مخکینی رئیس مولوي عبدالباقي منصور، د دې ادارې د دفتر ریاست رئیس، د چارو ادارې د دفتر مخکینی رئیس مولوي عبدالولی صدیقی، د چارو ادارې د ملي تدارکات ریاست د رئیس په توګه د یاد ادارې د سندونو او اړیکو ریاست د اریزو او شکایتونو اوریدلو معاونیت مخکینی مرسل مولوي محمد یوسف سعد، د حفظ او مراقبت ریاست رئیس او مولوي اسلام الدین، د پالیسی او ستراتیژۍ ریاست د رئیس په توګه مولوي محمد هاشم فرادوال، د چارو ادارې له اداري فساد سره د مبارزې ریاست د شتمنیو د ثبت او بررسۍ معاونیت د مرسل په توګه ټاکل شوی دی. د کرنې، اوبو لګولو او مالداري وزارت اداري او مالي مرستیال د رئیس الوزرا له ځایناستې سره په کتنه کې ویلي چې له افغانستان څخه بهرته یې د غنمو د قاچاق بشپړ مخنیوی کړی دی. له ارګ څخه په دې اړه په خپره شوې خبر پاڼه کې د کرنې وزارت مالي او اداري مرستیال په حواله ویل شوي چې د هېواد په کچه د غنمو د زیرمو جوړولو پر پلان کار روان دی چې په بشپړېدو سره به یې هېواد ته د وړو د واردولو کچه راټیټه شي. نوموړي زیاته کړې چې په ټول هېواد کې پر کروندګرو سلګونه ټنه اصلاح شوي تخمونه ویشلي او دغه راز د اوبو د ګڼ شمېر ر سربندونو پر جوړولو کار روان دی چې په بشپړې دو سره باید د کروندګرو د اوبو لګولو ستونزه هم هواره شي.
د پوهنې وزارت چارواکي وایي چې په کلیو کې د ښوونځیو د ودانیو او ښوونکو نشتوالی د هیوادوالو اصلي ننګونې او ستونزې دي. د پوهنې وزارت مدرسو او دارالحافظونو رئیس ادعا کوي چې په تیرو شلو کلونو کې د پوهنې برخه کې په هیواد کې هیڅ کار نه دی شوی او هیوادوال به په لرې پرتو سیمو کې د ښوونکو او د ښوونځیو د ودانیو د کمښت له ستونزو سره مخامخ دي. نوموړی په هیواد کې د زده کړو پر لاخې زمینې برابرولو ټینګار کوي. په ورته مهال د یوه مرستندوی بنسټ مسؤول وایي چې چمتو دي چې خلکو سره د زده کړو، روغتیا او کرنې په برخو کې مرسته وکړي. دا په داسې حال کې ده چې نږدې دوه کاله کېږي په هیواد کې له شپږم ټولګي پورته نجونو له زده کړو بې برخې دي. په پروان ولایت کې د ITF تکواندو ملي فدراسیون له لوري د پروان ولایت د سپورت ادارې په همکارۍ 500 تنه ورزشکارانو ته روزنیز سیمینارونه ورکړ شوي دي. په دې سیمینار کې د څلور ولایتونو کابل، پروان، کندز او میدان وردګو ورزشکارانو برخه اخیستې وه او د ورځې دوام کړ. د اساس سیمینار موخه د ورزش له اصولو او مقرراتو څخه د ورزشکارانو خبرول او له هغوی سره نوې تجربې شریکول وو. په پای کې د پروان د تکواندو فدراسیون رئیس او د کندز او وردګ ګولای د فدراسیون د مسولینو په حضور کې هغه ورزشکارانو ته د ریفری سندونه ورکړل شول چې په دغه سیمینار کې برخه اخیستې وه. د هلمند د نهر سراج ولسوالۍ اوسېدونکي وایي چې له کلونو راهیسې ماشومان له زده کړو بې برخې پاتې دي. دوی وایي چې لا یې هم په سیمو کې ښوونځي نه دي جوړ شوي او له سیمه ییزو مسؤلینو غواړي چې د دوی دغې ستونزې ته زر تر زره رسېدنې وکړي. د افغانستان د اوسپنې پټلۍ ادارې رئیس وایي چې پاکستان د افغان ټرانس ریل پټلۍ د لارې د بدلون غوښتونکي دي. نوموړي ترکیې ته له خپل سفر وروسته ویلي چې پاکستان له لوګر، تورخمه، لوګر، خرلچي ته د دې پروژې د تګ لوري د بدلېدو غوښتنه کړې ده. د ده په وینا د اوسپنې پټلۍ د نړیوالې ټولنې د منځني ختیځ د برخې په غونډه کې د افغانستان ټرانس پروژې په تړاو هم خبرې وشوې. له دې سره مهاله د افغانستان لپاره د ازبکستان د ولسمشر ځانګړی استازي د پاکستان له سفیر سره د ټرانسپورتي پروژو په تېره بیا د مز مزار شریف، کابل، پېښور د اوسپنې پټلۍ په تړاو خبرې کړې دي. د افغانستان د اوسپنې پټلۍ ادارې د معلوماتو له مخې د افغانستان ټرانس د اوسپنې پټلۍ 1.5 کیلومتره اوږدوالی لري او د جوړېدو لګښت یې 6 میلیارده ډالره اټکل شوی دی. ګاونډیانو او سیمه ییزو هیوادونو یو ځل بیا د افغانستان په روان وضعیت اندېښنه ښودلې. اروپا ټولنې او د منځني اسیا هیوادونو ولسمشرانو وګړې اعلامیه کې ویلي چې افغانستان کې وضعیت د خرابېدو په حال کې دی او په نړیواله ټولنه یې غږ کړی چې د اصولو سره سم خپلو مرستو ته دوام ورکړي. دغې هیوادونو یو ځل بیا افغانستان کې د ټول ګډون حکومت د جوړېدو او بشر حقونو ته درناوي غوښتنې کړې او د هر څه د سولې او ثبات لپاره اړین بللی دي. تور پای ټولنې او د منځنۍ اسیا هیوادونو د ولسمشرانو په دویمه ناسته کې د افغانستان په وضعیت خبرې شوې. دغه ټولنې او هیوادونو له ناستې وروسته یوه ګډه اعلامیه کې د افغانستان په روان وضعیت اندېښنه ښودلې او د خرابېدو په حال کې بللی دی. اعلامیه کې له افغانستان سره د نړیوالې ټولنې مرستې اړینې بلل شوې او له دې هیواد سره یې د مرستو پر دوام ټینګار کړی. د غونډې ګډونوالو د افغانستان د خرابېدونکي وضعیت په اړه اندېښنه څرګنده کړه او د یو باثباته، سوله ییز او سوکاله افغانستان جوړولو لپاره پر خپلو ژمنو ټینګار وکړ. په دې برخه کې دوی د نړیوالو قوانینو او په عمومي توګه د پیژندل شویو نورمونو او اصولو سره سم د افغانستان له خلکو سره د مرستو په برخه کې د نړیوالې ټولنې هڅې وستایلې او په نړیواله ټولنه یې غږ وکړ چې د افغانستان له خلکو سره بشري مرستې ګړندۍ کړي. د دې اندېښنو تر څنګ ګډونوالو یو ځل بیا افغانستان کې د ټول ګډونو حکومت د جوړېدو او ټول افغانانو په ځانګړي ډول د ښځو او نجونو حقونو ته د درناوي غوښتنه کړې ده. دغه ناسته کې د ټول ګډونه حکومت پر جوړولو او همدارنګه د افغانستان د ټولو اتباعو په ځانګړې توګه د ښځو او نجونو د بشري حقونو او بنسټیزو ازادیو ته د درناوي په اهمیت ټینګار وشو. د اسلامي امارات له واک له لومړیو تر اوسه په ګڼو نړیوالو ناستو کې ورته او تکراري غوښتنې کېږي. ټول ګډونه حکومت ښځو کار او زده کړو پرېکړو کې تغییر هغه موضوعات دي چې کارپوهانې په اړه د جدیت غوښتونکي دي. چون دوی دلته سفارتونه هم لري، تعامل هم کوي، ناسته او تګ راتګ هم کوي، غواړي ترانزیت نه استفاده هم وکړي، سوداګري هم تدابیرانو سره په لاره واچوي او همداسې د خپل د امنیت د تهدید لپاره تدابیر نیسي. نو په دې اکړه چې نړیوال ستاسو کې ملامت نیسي، تاسو نو داسې عمل کوي ولې طالبان په اصلت ته پېژنئ، نو بینان دا یو څه ستاندرد یا یو څه فرمولیتي بهانه دي چار واره تکراری تکراری، اما که دوی رښتیا غواړي په دې اکړه باید یو میکانیزم جوړ کړي او فشار وارد کړي او عملي جنبه ولري، باید خپل
ټول اړیکې قطع کړي، په وقت باندې ووایي چې طالبان دا کړنې اصلاحات نه دي راوستلي. اسلامی امارات په کراتو ویلي حکومت یې ټول ګډونه دی، د ټولو قشرونو حقونو ورکړې ته ژمن دي او نړیوال د دوی په کورنیو چارو کې لاسوهنه نه کوي. د دې تر څنګ سرپرست حکومت غوښتنه کړې چې بشري مرستې د نه سیاسي کېږي او د افغانانو اړتیاو او ضرورتونو په کتو باید بشري مرستې جاري وساتل شي. روانه میاشت په افغانستان په تړاو په لویدیځو هیوادونو کې افغانستان د قضایي کې بیلابیل دغه لویدیځ شریک هیوادونو په اوسلو کې غونډه وکړي. تا چې د افغانستان په تړاو د دغو هیوادونو دریځونه څه وي، کوم اورد به په دغه سیناسو کې، یا چې د افغانستان کوم استازی به پکې موجود وي که نه، ځکه چې تازه ویل شوي چې د افغانستان په استازولۍ به پاکستان دلته خبرې وکړي. دا چې پاکستان په کوم شرایطو پر اساس باندې د افغانستان استازولۍ کولی شي، پر همدې موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره تسکایب لارې د چارشنو کې ښاغلی بلال احمد فاطمي دی. سلامونه فاطمي، څه وخت بخیر؟ وعلیکم السلام، سلامونه احترامات تاسو استاد قدرمن لیدون کوریدم. علیکم سلام فاطمی صاحب، وسلو کې کومه غونډه چې روانه میاشت په جوړیږي، د دې غونډې اساسي اهداف څه کېدلی شي؟ ګوري، د غونډې خو د افغانستان د وضعیت په حاله جوړیږي، متن او اجنډا همیشه تکراری ټکي دي چې دی پی باندې بحث کوي. وسول بنیاد نظام د بشری حقوق دی، بشری مرستې دی، د تعلیم او د تربیه او د ښځو د کار مسله ده. دا په دغه مسایلو باندې دوی ستاسو په راپور کې دا ویل شوي، دا اولینه غونډه ده. دا اولینه غونډه نه ده، غربي نړۍ د افغانستان متعلق په تېرو د دوو کالو کې څو ځلې سره ناست دي. دغه ناستې چې په اوسلو کې دوه ځلې مخکې وشولې، دا فرضاً دغه چې په سویس کې سره ناسته سره وشوله، یا دغه نور کنفرانسونه چې کېږي، د امریکا او اروپا د ټولو استازي راځي کېني او بحث کوي. دا د ټول همدې غربي نړۍ ناستې سره بحث کوي، په لحاظه دا اوله غونډه نه ده. او بل دا ده چې فاطمي صاحب، هدف له دې چې اوله غونډه نه ده، هدف دا ده چې د افغانستان په استازولۍ پاکستان په دغه وسلو ناسته کې خبرې کوي په لومړي ځل باندې، ځکه چې هر هغه غونډه که د افغانستان په تړاو باندې په تېر کې ترسره کېدله، خپل استازي درلودل. په اوسنۍ غونډه کې کوم استازی د امارات ګډون نه شي کولی، بیا په دغه وسلو غونډه کې پاکستان د افغانستان په استازولۍ باندې په لومړي ځل باندې هلته ځي خبرې کوي. هدف له دې لومړي ځل دغسې یو څه ده. زه فکر نکوم، زه فکر کوم دا هم یو سیاسي اشتباه صورت نیولی چې فکر کوي چې پاکستان د افغانستان دا خو غونډه کې چې پاکستان تللی دی، د افغانستان متعلق خبرې کړې دي، او کله دا کوشش هم کړی دی چې افغانستان موجود نه وي، د هغې استازیتوب وکړي. مګر رسما دغه استازیتوب ورته چا نه دی ورکړی، نه اسلامي امارات ورکړی او نه د افغانستان استازیتوب دی کولی شي. دی قبلا هم د افغانستان په استازیتوب باندې، یعنې د افغانستان په قضیو باندې خبرې کړي، چون دا یو کانفرانس دی په دې کې نړیوال ټول ممالک چې څوک دخیل دي هغه پکې اشتراک کوي، ټول د افغانستان په متعلق سره خبرې کوي. د افغانستان په متعلق خبره ټولې کوي، د افغانستان په استازیتوب هیڅوک خبرې نشي کولی. بله خبره دا ده چې د افغانستان استازیتوب که پکې نه وي، کوم نتیجه هم نه ورکوي. خو زه فکر کوم چې اونسلو کانفرانس کې د افغانستان استازی ته په دې دعوت نه ورکول کېږي، چې پس له هغې نه چې هغه اوله غونډه د اوسلو وشوله او اسلامي امارات د استازیتوب امیر خان متقي وکړو، هلته وعدې ورکړې او وعدی پوره نه کړې. موږ تاسو که د اوسلو په دویمه ناسته کې اسلامي امارات ته دعوت ورنه کړ شو او دلیل همدا وویل شو، نو دا د اوسلو درېیمه ناسته ده چې کېږي د افغانستان متعلق، او اسلامي امارات ته دعوت په همدغې دلیل نه ورکول کېږي چې ژمنه کوي، ژمنه نه شي پوره کولی، خپل تعهداتو نه شي ودرېدلی، په همدې اساس باندې دعوت نه ورکوي. مګر همدا چې کوم بل مملکت د افغانستان استازیتوب وکړي، افغانستان په استازیتوب دلته خبرې وکړي، دا فکر کوم چې سیاسي نقطې نظر هم صحیح نه ده، او دا ورته چا اجازه هم نه ده ورکړې. مو د افغانستان په متعلق خبرې ټول حق لري او ټول کوي او راځي هلته اشتراک کوي، مګر ما یې دا وکړم لکه فکر نه کوم چې نتیجې ته ورسیږي، ځکه چې د افغانستان استازی چې هلته نه اوسي او قضایا د هغې په مخ کې مطرح نه شي او هغې د خپلاندې نه کړي، مسله کوم ځای ته نه شي رسېدلی. په همدغې روانې میاشت اخرو کې په ملګرو ملتونو کې غونډه کېږي، دلته هم همداسې غونډه ترسره کېدونکې د افغانستان په تړاو باندې. تاسو ویلي چې تېر او تکراري بحثونه به تکرار شي، ښایي که دلته دغه بحثونه تکراري وي او د ژمنو پر اساس باندې عمل نه کېږي، نړیوال هم همدغه موضوعات بهانه نیولي دي او په خپلو هر غونډو کې همدغه مسایل باندې بحث کوي. نړیوالو لپاره نور کوم آپشنونه، نور کومې لارې نشته دی چې پر هغې باندې د افغانستان د روان حالاتو د حل په تړاو باندې بحث وکړي، که نه هغوی هم له فرصت استفاده کوي، همدغه بېلابېلې بهانې چې د دوی پر وړاندې دي هغه په کراتو په خپلو غونډو کې په تکراري شکل باندې بیا هم تازه کوي. د دې نه یو سیاسي فشار د علي په اساس استفاده کوي،
اما د اوسلو د غونډې ناست او د ملګرو ملتونو د غونډې ناست کې ډېر لوی توپیر دی. د ملګرو ملت د هغې دوحې د ناستې په تعقیب سره به وي او د هغې په اساس باندې دوی به په هغه مسایلو باندې چې څنګه کولی اسلامي امارت سره نږدې شي او یو لاره د تفاهم پیدا کړي په هغه باندې کار کوي. در حال چې غربي نړۍ دغه نور دغه ممالک چې فعلاً سره کښېني دوی په د عمومي مسایلو باندې بحث کوي چې آیا اسلامي امارت وسیل بنیاد حکومت ولې نه جوړوي، قانون اساسي باندې ولې کار نه کوي، ملت ته ولې رجوع نه کوي، مشروعیت ولې نه ترلاسه کوي، یا فرضاً د ترهګرۍ د مقابل کې خپل د جنګ د اعلان کې عمل. در حال چې دغه ترهګرۍ جنګ په مقابل کې واقعاً د صادقانه اوسي او پخپله باید اسلامي امارت سره راشي، کینو لاس ورکی لاس نه ونیسي کار وکړي. دا په ویلو باندې او په هدایت باندې نه کېږي، که چېرته په ویلو په هدایت باندې کېدلی خو همدغه د غربي نړۍ نه سړی سوال وکړي، شل کاله تاسو دلته اته څلوېښت ممالک کوئ، تاسو ولې دا ونه شو کولی چې القاعده د منځه ویسي او داعش د منځه ویسي؟ ولې ستاسو د وتلو سره دا فتن د القاعده او داعش داسې زر را پیدا شول؟ خو دا یو سوال دی، دوی نه تر اوسه پورې چا نه دی کړی. دوی نه باید دا سوال وشي چې تاسو د هغومره قوت سره د نظامي عساکرو او پولیسو سره تاسو ونه شو کولی کامیاب شئ. اسلامي امارت نه څنګه خپله ورته د حکومت په شکل قایل ناست دی، خپله وایي چې دا یو ډله ده او راغلې ده، قابضه شوې ده، بیا د هغې ډلې نه څنګه ته دا تمنا لري چې راشي هغه مالک ونه شو کولی؟ فلهذا دا یو کاذبانه حرکت دی او دا کوم نتیجه نه ورکوي. د ملګرو ملتونو ناست دی چې دا عملا متفاوته دا هغې لګیا دي په بشري مرستو باندې خبرې کوي او د اسلامي امارت سره د همکارۍ لارې لټوي چې څنګه کولی شي یو تفاهم ته ورسېږي. او لارې موږ د نورو ته معمش همدا وایو چې تاسو بحث وکړئ چې تفاهم ته څنګه رسېدلی شي، څنګه کولی شي هغه پلانونه تاسو لرئ هغه عملي کوي. فرضاً دا د مواد مخدر د مخکې نیولو خبره دی کوي، دا تاسو باید د عامه امارت سره لاس وکړئ. په تېر جمهوري نظام کې په میلیاردونو ورکولي د هغې وزراو به خوړلې او تللې او د مواد مخدرو مخه چا نه نیوله. دلته که راشي حکومت وکړي او لاس ونیسي، فکر کوم چې مواد مخدر به کاملا صفر ته دغه شي متقرب په دې وکړي. اسلامي امارت د عقیدوي او د ایدولوژیکي نقطې نظر مخالف د مواد مخدر دی، ځکه دا اسلام کې حرام دي او کوم شی چې د شرایط د خوانه حرام وي او دوی په حکم یا د فتن وکړي انشاءالله دا به دوی پکې موافقه شي. همدارنګه ترهګرۍ په جنګ کې که چېرته دوی راشي اسلامي امارت لاس ونیسي او داسې یو مکانیزم جوړ کړي چې کوم پاکټونه او ځایونه د ترهګرۍ دي هغه باید دوی ووهي. کله چې دوی نه وهي او صرف خبرې کوي، هېڅ کوم نتیجې ته نه رسېږي. کنفرانسونه به جوړېږي، ډوډۍګانې به خوړل کېږي، ځانونه به ستړي کوي، بېرته به خپل کورونو ته سړي. اوس فاطمې صاحب، لکه څنګه چې تاسو همدغه مسایلو ته اشاره درلودله، وړاندې مو وویلې چې د اسلامي امارات استازو ته اجازه نه ورکوي ځکه چې هغه کومې ژمنې چې سوي دي پر هغه باندې کار رده سوی او دوی هغې بهانه نیولې ده. اوس که په واقعي شکل باندې رښتیا هم دلته د ستونزو د حال په لټه کې پاتې شوي دي او غواړي چې د افغانستان روان حالات ته د حل لارې پیدا کړي، خپله د ملګرو ملتونو البته د اسلامي امارات استازو ته ولې بلنه نه ورکول کېږي؟ هلته چې دوی وایي چې تکراري ژمنې شوي دي او ژمنې هم نه دي عمل شوي، که احیانا هم د افغانستان کوم استازی پکې موجود نه وي، څنګه هلته ښه افهام وتفهیم کېدلی شي چې د افغانستان روان حالات څه دي، تقاضا څه ده، د کومو غوښتنو پر اساس باندې باید څخه ناستو کې غوښتنې دې مطرح شي، شریکې دې شي او هغه ته د حل لاره ولټول شي، هلته چې دوی ته اجازه نه ورکول کېږي؟ درسته ده چې اجازه باید ورکړل شي که دوی غواړي تفاهم ته ورسېږي، باید اسلامي امارت استازی هلته اوسي. خو چون هغې دا وایي چې په ملګرو ملتونو کې دې استازی لا تر اوسه نه دی په رسمیت پېژندل، د ملګرو ملتونو په مجلس کې اشتراک نه شي کولی، ځکه که دوی د اسلامي امارت استازی ملګرو ملتونو مجلس ته راوغواړي یا هلته سره په بحث کې اشتراک وکړي، دا په معنا دې ده چې دوی د اسلامي امارت په رسمیت وپېژنه او دې استازی ومنه. د دغې د نقطې نه دوی یریږي، ډډه کوي چې په دغه ما بعد د انتقاد لاندې را نه شي او هغه انتقاد به دوی ته قیمته تمام شي، ځکه که دوی داسې یو کار وکړي د دوی هغه بودیجه په دوی باندې په حساب تمول کېږي. نو دوی د هغې د یارې نه دا کار نه کوي، مګر د اسلامي امارت مطالعه خبرې کوي او په لرلو راشو کې دوی استازي راځي، لکه روزوا راځي، تاموس راځي، دوی راځي د اسلامي امارت سره کښېني، خبرې کوي او بېرته ځي. بله، اوس د همدغه لویدیځو هېوادونو رول کړه واخلو او پرې بحث ولرو چې د افغانستان په روانو حالاتو کې څه ډول یو رول لوبوي. ښایي دوی رول چې دی خو تاسو ته معلوم دی چې هغه ډبل سټنډرډ دی، دوی هم په نال وهي هم په میخ وهي. دوی په خپله
دا ترهګریز ډلې تمویلیي لپاره دي چې یو ګواښ جوړ کړي د هغه ممالکو مقابل کې چې دوی غواړي. په عین حال کې د هماغې د وهلو لپاره اسلامي امارت ته وایي چې ته باید دا ووهي، یعنی خپله ورته مار دغه کوي ورخوشې کوي او بېرته ورته وایي دا مار ته ولې ونه وژنه. نو د دا ډبل سټنډرډ دی او دوه لوبې، ځکه دوی خپل اهداف لري، د اهدافو لپاره دوی ضرورت لري چې داسې دغه نایبي ډلې ولري چې دغه داعش پخپله د یو نایبي ډله ده او داسې نورې ډلې چې دوی نومونه ږدي او د هغې په افغانستان را تپي، دا ټول بهانې دي که چېرته واقعا د دې ډلو په مقابل کې یي. خو دغه ډله چې په سوریه کې روسانو وهله، دوی ولې د هغې نه دا بچ کړله؟ دوی هم باید ورسره یو ځای وهلی وای. نن به داعش په دنیا کې هېڅ وجود نه درلودلی، مګر چون داعش د دوی خپله ډله وه راویستله، هغې نه افغانستان ته یې راوستله او دلته اوس په اسلامي امارت هم پیېرئ، چین هم پیېرئ، روسان هم پیېرئ او منطقه کې یو اشوب جوړوي لپاره خپل د اهدافو. د امریکایانو چې دا نه غواړي، د هغې خپل اهداف دي، تر څو چې اهدافو ته نه یې رسېدلي، دغه مشکل به ماته هم جوړوي، منطقي ته به هم جوړوي. نه دا د هغې سیاسي، اقتصادي او جیوپولیټیک او ستراتیژیک اهداف دي چې باید ترلاسه کړي. دغه اهداف لپاره هغه لګیا د مبارزه کوي. دا مبارزه د هغې لپاره حیاتي ده. که دغه جنګ بایلي، دلته دوی په د آسیا نه لاس مینځل کېږي، آسیا یو اقتصادي قدرت باندې بدلېږي، اروپا خپل ارزښت او امریکا خپل ارزښت د لاسه ورکوي. دا جنګ د هغوی لپاره د ژوند او د مرګ مسله ده، حیاتي جنګ دی او دې ته به دوی ادامه ورکوي. بله فاطمی صاحب، بس ته به بیا هم ادامه ورکړو، سیمه تازه خبر لرو، دا به بیا به بس انشاءالله راشو بیرته. د سرپل په سنجرک ولسوالۍ کې اړوند د نجونو په دوه ښوونځیو کې د ښوونکو په شمول یو شمېر زده کوونکي مسموم شوي دي. یوه سرچینه چې نه غواړي نوم یې خپور شي، شمشاته وویل چې په مسموم شویو کسانو کې څلور ښوونکي او 15 زده کوونکي شامل دي. سرچینه زیاتوي چې په سیمه کې د امنیتي او کشفي ځواکونو له لورې پلټنې دوام لري، خو تر اوسه یې په تړاو څوک نه دي نیول شوي. سرچینې شمشاته زیاته کړې چې مسمونوونکي مواد یادو ښوونځیو په ټولګیو کې سهار مهال د زده کوونکو له راتګ وړاندې پاشل شوي وو. د دې خبر د لانور جزئیات لپاره شمشاد سره پات شي. فاطمه سه باس دلته و چې د لویدوزي ودونو په تړه باندې تاسو باس درلود. تاسو ورچ دوی دغه هر وسلواله ډل تړه باندې کېدونه کې د دوی نمونه کاخل دا وبهنه دي. دغه بهانه د څه لپاره کارول کیږي؟ واخ کوشي د څه لپاره کیږي؟ کله د افغانستان دروان حالات په تړه باندې په واقعي معنی باندې دوی دغه ناس د ایروبیا بهانه د څه لپاره د وسلواله ډلو خکېلول دلته د افغانستان پروان حالات کې د څه لپاره کیږي؟ دا د دوه اهداف لپاره کیږي. یو دا د چې دوی دغه جنگ چې دغه خود اسلام او د مزمنګ تاسو مقدس دین سره د دې یو بوغ زیناتور سره لري، او هغه له دا د دې د غوړی چې د اسلامي امارت چون نشي کولای د خلکو ته کار ورکړي، روزګار ورکړي، خلک دی ولګي سره مخ دي، مشکلات دي، دغه سره خلک دین تنفر پیدا کوي او خلک دین لري کیږي او د خلکو ته په اسانه سره وای چې وګوري دغه هغه اساسو اسلامي د دین دی او د چې نشي کولای یو سیاسي نظام جوړ کړي خلکو ته، او دنیا کې نور نظامونه چې دي ګوره موږ سره همکاري کوي د هغې وګوري خپل نظام مخکې وړلی شي. دوی ولې نشي کامیابېدلی؟ لپاره دی چې دوی ځان ته مسلمان وایي، اسلامي امارت وایي، او دوی چې په کومه لاره روان دي هغه لاره ورسره نه اسلامي نړۍ مني او بلې نه مني. یو هدف دا دی چې بدنامول دي، یعنی د اسلام بدنامول دي، د نظام بدنامول دي او په دې رقم نظام. دویم هدف یې دا دی چې د دې تر څنګ دوی په منطقه کې چون دوی بدي لکه د دوی خپله لنډېږي، دلته یو اقتصادي څلورلارې جوړېږي د افغانستان د جنوبی آسیا، سویلی آسیا سره، د منځنۍ آسیا سره او د منځنۍ ختیځ سره. دغه شی دوی نه غواړي، لپاره دی چې که دا شی کېږي د دوی هغه ټول اقتصادي پیاوړتیا د منځه ځي او دلته نوي قدرتونه اقتصادي جوړېږي چې په هغې کې چین دی، هندوستان دی، روسیه ده، او همدارنګې ایران او پاکستان او اندونیزیا او ترکیه. نو دلته ډېر یو لوی لوی قدرتونه د اقتصادي جوړېږي چې دا پخپله په یو یعنی دویم یو اتحادیه د اروپا غوندې یو پیاوړی دغه جوړېږي. کله دلته داسې یو قدرت جوړ شي او هغه یو اقتصادي هب وسي، بیا څوک اروپا ته ارزش ورکوي، څوک امریکا ته ارزش ورکوي، او څوک د دوی نه به یېرېږي، څوک ورته بیا مخ نیسي. دا یو د دوی د جنګ دی، د نه تنها د پیسو جنګ دی، دا د دوی د حیثیت او د ابرو او د هغه د استیلاق جنگ دی چې دوی په نړۍ باندې همدا اوس ګوتې خښې کړې دي، او دوی په دې پوهېږي دا ګوتې لګیا دي ورو ورو ښویېږي، او کله چې دا ښویېږي دا یو ځل چې پنجه یې د لاسه ووته
په مقابل کې د نوي قدرتونو ودریږي او قدرتونه بیا دوی ته دا چانس نه ورکوي. بل خیر فاطمه څه فکر وکړو چې دلته افغانستان لا هم دمدغه نړیوالو د رقابتونو ډګر پاتې شوی دی. دلته کې د روان حالات موږ تاسو په نړیواله کچه ورزو اقتصادي جګړه کېدل شي سیاسي کنا پوځي اړخ دلته پکې داخل کېدل شي افغانستان قرباني ده افغانستان دمدغه ملوب میدان ګرځېدلې دی. ښکاره خبر ده جنگ سیاسي دی اقتصادي دی او په نهایت کې دا په نظامي جنگ بدلېږي. زکه دا د خپل نیابتي ډلې چې د فرزندین د منځنۍ اسیا مقابل ته وړي او د نارامي جوړي خو دا یو نیابتي نظامي جنگ دی کنه په خپل نه کوي پاکستان ته پیسې ورکوي هغه نفر ټریننګ کوي هغه منځنۍ اسیا ته استي هغه منځنۍ اسیا چې کله هلته نابرابر کیږي ستونزه جوړیږي هغه ګواښ کوي افغانستان ته دغه ګواښ په خپل افغانستان بې ثباته کوي. نو ښکاره خبر ده چې دا جنگ نه تنه چې سیاسي او اقتصادي دی دا نظامي جنگ هم دی. دوی په عملي توګه په افغانستان باندې راننوتل حمله یې وکړله په شل کاله دلته و پیسې ولګوله ناکام شل لاړل او دغه شرم چې اوس دوی د خپل ملک ملت ته نه شي ویلی چې دوی باندې څه وشو نه اروپایان ویلی شي نه امریکایان اوس لګیا دي په دغې بهانو سره دوباره نورې پلمې جوړوي نور پروګرامونه جوړوي تر څو د خپل پلانونه دلته عملي بل وروستیو کې که رښتیا هم دغه کومې غونډې چې د افغانستان په تړاو جوړیږي او موخې هم د افغانستان روان وضعیت د کابو کولو څخه وي څنګه ترې استفاده کولی شو؟ هغه ښکېلې ودونکو د افغانستان په تړاو خبرې کوي او ښه نیت درلودلی شي له دې ډول غونډو څخه استفاده کولی شي د افغانستان په ګټې راڅرخولی شي که نه؟ ګورئ د موږ تاسو فعلا هېڅ خواخوږی په نړۍ کې نه لرو. زه ګورئ پاکستان دی په ظاهره ځان خواخوږی نیسي مګر لوی ترین دښمن دی همدا اوس د افغانستان د بې ثباتۍ د نظام او د خلکو دغه د ماشومانو د مکتب ته نه تګ دغه ټولو کې د پاکستان لاس دی. ایران دی ګورئ ګواښونه کوي عدم ثبات که عربستان سعودي دی که قطر دی او عربي مالک دی دا د امریکایانو القاب ګوشان دي دوی کوم ازادي نه لري هغې هر هغه کار چې کوي هغه د امریکا د خوشنودي لپاره کوي ولو که د هغې کې د الله نارضایتي موجوده اوس هغې دیني جنبې ته یې نه ګوري دنیوي جنبې ته یې ګوري خپل مفادات ته. نو دلته مونږ تاسو کوم دوست نه لرو چې هغه واقعا مونږ تاسو ته کار وکړي. دلته چې هر څوک کار کوي خپل مفادات ته کوي. او د اسلامي امارت ته دا پکاره ده چې څه رقم یو پالیسي رامنځته کړي چې وشي کولی د دغې خطوطو سره ځان برابر کړي چې نړۍ وشي کولی دوی په رسمیت وپېژني. په دې کې موږ دا نشو ویلی چې ټوله ګناه به د غربي نړۍ غربي د نړۍ که ګناه لري ده د هغې تر څنګ اسلامي امارت هم خپل کارونه او لارې نه دي سمی کړي. د دې خاتمه شي هم سمه نه ده. دوی دواړه خپې په یو موزه کې کړي دي چې ولاکه دا کار راباندې وکړي او بس نړیونه په ما پنځو غوښتنې دي کنفرانس په کنفرانس غوښتنې تی نه کوي او دې هغه غوښتنو ته اعتنا نه کوي او کنفرانس هم چې ځي ورسره کوي په یو پورې یو خندا کوي یو لاس ورکوي هغې خپله خبر کوي دین خپله خبر کوي نه هغې عمل کوي نه دوی عمل کوي. فلهذا په منځ کې قربانی ملت د افغانستان دی نه اسلامي امارت د دې ملت پرواګیر دی او نه نړۍ ده. دا ملت دی چې خپل په غم اخته دی په خپل وینو اخته دی اولاد یې مکتب ته تللی نشي پلار روزي ګټلی نشي کار نشته دی روزګار نشته دی ته تش امنیت به څه فایده وکړي؟ امنیت دې راوستې خدای دې اجر درکړي. د دغه امنیت نه ماته بېرته یو لاره ته جوړ کړه سیاست نه کار واخله نړۍ سره لاره جوړه کړه چې لاره پرانیزل شي کاروبار راته جوړ کړه چې یو روزګار پیدا شي چې ملت لاړ شي کار وکړي خپل اولاد ته روزي راوړي. ګورئ دا ټول مشکلات دي. دا لاس نه چې اواز وزي دا یو لاس نه وزي دا دواړه لاسه دي. نو کله تاسو دواړه لاسه پلاک ورکوئ بیا به اواز وزي. دا که نړۍ یو خواته ده اسلامي امارت بل طرف ته دی دا دواړه به لاس یو کوي مشکل به حل کېږي تر څو یو ملت د مشکله وزي. ملت هم دا اوس یرغمال دی تړل شوی دی بیچاره دې خواته خواته ګوري یا دا دی چې باید د مملکت نه ووزي هلته م وهلو ټکول او تړل دي که ایران ته ځي همدا حال دی که ترکیې ته ځي همدا حال دی که پاکستان ته ځي همدا حال دی. تاسو د افغانانو د مهاجرینو حالت ته نه ګورئ څه ټول زندانونه دي ډکېږي وهل کېږي ټکول کېږي او بېده او نه یې ګناه ده نه یې سزا ده. ګناه بل څوک کوي خطا بل څوک کوي جرم د افغانستان ملت مظلوم ملت ورکوي. نو
دغه د مخنیوي لپاره اسلامي امارات هم باید خپل کړنو کې تغییر راوړي. خوندي که خوشي کې یو غټ مشکل حل کیږي، یو د فرزند حقوق او بشر په مسله کارو کې یو بل مشکل حل کیږي. کمدارنګه د مخدره موادو لپاره د فرمان صادر کړی، د هغې لپاره نړیوال کنفرانس دایر کړي، خلک راوغواړي ورته وښيي چې وګوره مواد مخدر مې ختم کړي، وجود نه لري. کمدارنګه د ترهګري جنګ دی باید ورته دعوت ورکړي چې تاسو هر دفعه خبرې کوي عمل نه کوي، راشي لات راس راکوي، تاسو جنگی مصارف ورکړي زه ځم درته وهم. نو دا د عملي اقدامات په کار دي. پیلن چې ګوري یو طرف هم عملي اقدامات نه کوي، نه غربي نړۍ نه اسلامي امارات. هغوی غواړي چې دوی بدنامه شي، هغوی ترې نه ګټه سیاسي اوچته کړي، او په عین حال کې دلته اوضاع خرابه شي، ملت را قیام وکړي، او یو کورني جنګ خوا کورنی جنګ چې دی دا د غربي نړۍ په ګټه دی. مننه، ډېره زیاته مننه، ښه وخت ولرئ فاطمي صاحب. تاسو نه مننه چې راوبلل. مننه، خیر شي. د چرچنونکو ښاغلی احمد بلال فاطمي و چې موږ سره بحث وکړ، اوس هم دماغ ستړی مشي. د خبرونو دوام ته ښه راغلاست. اروپایي ټولنه دې له افغانستان سره د منځني اسیا هیوادونو د پولو په خوندیتوب کې مرسته وکړي. د تاجکستان ولسمشر امام علي رحمان ادعا کړې چې د افغانستان په شمال کې د وسلوالو روزنځایونه شته، او له همدې کبله اړتیا ده سوله د هیواد سره ګډې پولې پیاوړې شي. خو اسلامي امارات له افغانستان څخه نورو هیوادونو ته د خطر متوجه کېدل بې اساسه او ټول ګډون حکومت د افغانانو خپل منځي مسله بولي. د تاجکستان ولسمشر امام علي رحمان چې وخت نه وخت د افغانستان په اړه مسایل مطرح کوي، تازه یې په افغانستان کې د وسلوالو ډلو د موجودیت په تړاو څرګندونې کړې دي. نوموړي د منځنۍ اسیا هیوادونو سرمشریزې ته چې په قرغیزستان کې ترسره شوه ویلي، د افغانستان په شمال او شمال ختیځو ولایتونو کې د وسلوالو د روزنې مرکزونه موجود دي، کوم چې د نوموړي په خبره د منځنۍ اسیا هیوادونو په شمول نړۍ ته هم خطر پیښوي. امام علي رحمان منځنۍ اسیا هیوادونو ته د خطر مخنیوي په موخه له افغانستان سره د پولو پر پیاوړتیا ټینګار کړی، او په دې برخه کې د اروپایي ټولنې همکاري اړینه بللې ده. موږ لازمه ګڼو چې ژر له افغانستان سره د پولې تقویت لپاره ګامونه پورته کړو. اروپایي ټولنه د پولې په اوږدو کې د پوستو جوړولو او له نشهیي توکو سره د مبارزې پروژې په چوکاټ کې د دې موضوع په اړه همکاري کوي. پر دې سربیره امام علي رحمان په افغانستان کې یو ځل بیا د ټول شموله حکومت پر جوړولو ټینګار کړی. د نوموړي په باور په افغانستان کې د دایمي سولې او ثبات ټینګښت په موخه د ټول شموله حکومت رامنځته کول یو اساسي شرط دی. د یوه ټول شموله حکومت جوړول چې د ټولو اقشار او قومونو ګټې په نظر کې ونیسي، په افغانستان کې د تلپاتې سولې او ثبات د عادي لپاره کلیدي شرط دی. خو د افغانستان سرپرست حکومت د نوموړي هغه څرګندونې چې د هیواد په شمال کې د وسلوالو ډلو د موجودیت په اړه کړې بې اساسه بولي، او زیاتوي چې د ورته ادعاو د اثبات په موخه له مدعیانو سره هیڅ شواهد نشته. د اسلامي امارت د ویان مرستیال د حکومت بڼه د افغانانو خپلمنځي مسأله بولي، او زیاتوي چې ګاونډي هیوادونه د حق نه لري څو افغانانو ته د حکومت بڼې او تشکیل په اړه لارښوونې وکړي. په افغانستان کې صلح او ثبات او امنیت تامین شوی دی. د هیواد ټول قلمرو د اسلامي امارت د ځواکونو تر بشپړ په کنټرول لاندې دی. دلته هیڅ داسې کومه ډله نشته نه کوم داسې تحرک شته چې فزیکي او مرئي سنګر یا دفتر ولري. بنا دا ډول اظهارات یا ادعاوې هیڅ نوع اساس نه لري، او په دې برخه کې هر ډول نگرانی و اندېښنه درلودل بې ځایه دي. شدا داسې د افغانستان هغه واقعیتونه درک سي چې په افغانستان کې اوس جریان لري، د افغانستان سرحدونه خوندي دي. د چارو شنونکي هم په افغانستان کې د وسلوالو ډلو موجودیت په تړاو د ځینو ګاونډیو هیوادونو مشرانو او په ځانګړې توګه د تاجکستان د ولسمشر څرګندونې تبلیغ بولي، او وایي چې دا ډول څرګندونې د افغانستان په چارو کې د نړیوالو نورمونو خلاف مداخله ده. دا چې د افغانستان ځینې همسایگان، ځینې ګاونډیان، بعضی نیوکی با افغانستان که درلوده یا لری چی گوه در افغانستان شمال که خارجی جنگیالی بعضی ملکو تا مشکلات ایجاده ای، خود جنگ و بحران پندوز کلان بحران و جنگ نتیجه سیده ده چه داده فتن جنگ سود راقه یا طول زایی نارام سو مشکلات استن، یا مشکلات بیاندازن بدی اندازه ندی چه در خارجی ملک یا در همسایه ملک جیکسی د افغانستان په صد داسې خبري وکړي. د تاجکستان ولسمشر امام علي رحمان له دې وړاندې هم د افغانستان په تړاو څو ځله ورته څرګندونې کړي، خو د حکومت له لوري نه دا چې رد شوي دي، بلکې د افغانستان په چارو کې مداخله هم بلل شوې ده.
د سرپل په سنچرک ولسوالۍ اړوند د نجونو په دوه ښوونځیو کې د ښوونکو په شمول یو شمېر زده کوونکي مسموم شوي دي. یوه سرچینه چې نه غواړي نوم یې خپور شي شمشاد وویل چې په مسموم شوو کسانو کې څلور ښوونکي او پنځه اویا زده کوونکي شامل دي. سرچینه زیاتوي چې په سیمه کې د امنیتي او کشفي ځواکونو له لورې پلټنې دوام لري خو تر اوسه یې په تړاو څوک نه دي نیول شوي. سرچینه زیاتوي چې مسمومونکي مواد د یادو ښوونځیو په ټولګیو کې سهار مهال د زده کوونکو کل را تا گراندی پاشل شوی بود. افغان کډوالو بلجیم حکومت په بی عدالتۍ تورن کړی دی. په دغه هېواد کې یو شمېر افغان کډوالو لاریون کړی او له بلجیمي چارواکو د پناه غوښتنې غوښتنه کړې ده، خو اسلامي امارات بهر ته له تللو افغانانو غوښتي چې هېواد ته راستنه شي او زیاتوي چې په کور دننه فرصتونه برابر کړي دي او اقتصادي وده کې خپله ونډه ترسره کړي. په بروکسل کې د پناه غوښتنې دفتر مخ ته دغه راټول شوي افغانان غوښتنه لري چې د کومو افغان کډوالو دوسیې چې منفي پایلې لري باید بیا له سره وڅېړل شي او له افغان کډوالو سره د پناه غوښتنې برخه کې بی عدالتي ونه شي. دا لاریون په بلجیم کې د هغه افغانانو د ستونزو حل په موخه ترسره شو چې د پناه غوښتنې دوسیې منفي ځواب شوي. زموږ د لاریون هدف د کډوالو نړیوالو قوانینو په رڼا کې د یادو دوسیو بیا څېړل دي. د افغان کډوالو د ملاتړ کمیټې بیا له بلجیمي چارواکو په یو پریکړه لیک کې غوښتنه کړې چې د افغان کډوالو ستونزې دې ژر تر ژره حل کړي. د بلجیم هیواد د پناه غوښتنې له دفتر څخه د پخوانیو کډوالو د پناه غوښتنې د دوسیو بیا څېړل، د افغان اتباعو لپاره د ثانوي خوندیتوب حالت بیا فعالول، د استوګنې د لغوه کولو لپاره د ټولو کاندیدانو منظم کول، ډیپورټ نه کول، د ټولو لپاره د حرکت ازادي، اساسي حقونو ته درناوی او د ماشومانو حقونو ته د درناوی غوښتنه کوو. اسلام امارت وای له بل هر وخت امنیت د ډاډ وړ دی او هغه افغان کډوال چې په بهر هیوادونو کې اوسیږي راستانه دي شي او د افغانستان په اقتصادي او رغنیزو چارو کې د خپل ونډه ترسره کړي. اول خو ټول هغه هیوادوال چې په بهر هیوادونو کې اوسیږي او له غیر قانوني لارو څخه تللي دي، اول خو تر ټولو مهمه دا ده چې هغوی خپل هیواد ته راسي او په هیواد کې امنیت تامین ده، عزت یې خوندي ده او د کار لپاره اسلامي امارت ټولې هڅې کوي چې په هیواد کې په مختلفو برخو کې کار زمینه برابره شي. په کور دننه د کاري فرصتونو نشتون او بد اقتصادي وضعیت هغه لاملونه بلل کیږي چې ډیر افغانان بهر ته په غیر قانوني لارو کډوالۍ ته مجبوریږي. کارپوهان د کاري فرصتونو موندلو غوښتنه لري تر څو نور ځوانان کډوالۍ ته زړه ښه نه کړي. مونږ هم داسې وایو چې دلته د افغانستان کې د دوی ژوند په خطر کې نه دی، مشکل نشته، خو یو خبره بله کومه چې اسلامي امارت اوس دا په کار ده چې که ژوند یې په خطر کې نه دی فزیکي امنیت د دوی خوندي دی. دلته بیا بیکاري زیاته ده، اسلامي امارت ته دغه څه په کار دي چې دوی دلته ځوانانو ته کاري فرصتونه برابر کړي او کاري زمینه ورته برابره کړي چې دوی د خپل افغانستان څخه ونوځي. که امنیت شتون لري خو دلته ورسره په څنګ کې بیا کاري زمینه نشته. دوی اقتصادي ستونزو له امله تللي دي افغانستان نه، چې اقتصادي ستونزو سره مخامخ دي. اسلامي امارت وایي کاري فرصتونه یې زیات کړي، اقتصاد وده کړې، هغه څه چې نړیوال بانک هم په خپل وروستي راپور کې منلي. ولی د اسلامي امارت لره تا ګورسته څخه خو په دې برخه کې اسلامي امارت کوټلي ګامونه اخیستې دي او شپه ورځ هڅې کوي. د دې په کاغه د پروژو د افتتاح په برخه کې وي، که د تجارت د رونق نیولو په برخه کې وي، که د اقتصاد د بیا فعال کولو په برخه کې وي، په ټولو برخو کې هڅې روانې دي، جدي هڅې روانې دي او نړیوال جهتونه هم معتبر جهتونه په دې اعتراف کوي. تاسو تېره ورځ د نړیوال بانک ارزونې ولیدلې چې د اسلامي امارت له راتګ وروسته څخه صادرات اضافه شوي دي، په عین زمان کې دغه کارونه پیل شوي دي، د اقتصاد په برخه کې پرمختګ رامنځته شوی دی. له دې وړاندې هم د ژغورنې نړیوالې کمیټې په یو خپاره کړي راپور کې اروپایي هیوادونه تورن کړي وو چې د افغان پناه غوښتونکو پر وړاندې بې پروا دي. د دې راپور له مخې په تیر 2022 زیږدیز کال کې اروپایي هیوادونو د سلګونو زرو افغان پناه غوښتونکو له ډلې یوازې 211 کسانو ته د دایمي اوسېدنې زمینه برابره کړې ده. افغانستان بانک وایي چې بازار ته به نوي بانک نوټونه د روانې غبرګولې میاشتې په 15 نېټه وړاندې کړي. د مسؤلینو په خبره چې زړه لسګونو او شلګونو پر ځای به نوي بانک نوټونه وویشي تر څو بازارونو کې د زړو نوټونو ستونزه حل کړي. خلک وایي چې زړو بانک نوټونو په راکړه ورکړه کې له ستونزو سره مخ کړي او تمه ده چې نوي بانک نوټونه ویش سره سم به یې ستونزه حل شي.
موده کېږي په هېواد کې د افغانیو زړو بانک نوټونو شتون خلک له ستونزو سره مخ کړي وو. اوس د افغانستان بانک مسؤلین وایي غوښتنو او شکایتونو ته په کتو به په نږدې ورځو کې بازار ته نوي لسګونه او شلګون نوټونه پر خلکو وویشي. د دغه بانک وایان وایي د غبرګون له میاشتې له 15 یا راتلونکې دوشنبې ورځې وروسته به هېوادوال کولی شي خپل زاړه بانک نوټونو اړوندو ځایونو کې تبدیل کړي. لکه څرنګه چې تاسو په جریان کې یاست، له ډېرې مودې راهیسې درانه هېوادوالو شکایت درلود چې په بازارونو کې زاړه بانک نوټونه زیات شوي دي. د همدغې ستونزې په نظر کې نیولو سره او د امکاناتو په برابرېدو سره د افغانستان بانک پریکړه وکړه تر څو له بازارونو څخه د لسګون او شلګون بانک نوټونه راټول او پر ځای یې نوي بانک نوټونه تزریق کړي. عام افغانان د نوو بانک نوټونو ویش ته خوښي ښیي او وایي له دې سره به په راکړه ورکړه کې د زړو بانک نوټونو ستونزې راکمې شي. انشاءالله اگر بگویم شاید که 80 الی 75 درصد مشکلات مردم حل میشه انشاءالله، به خاطر دلایل که بعض هر جای 500 را میتن یا 100 را میتن میخواین که پول خودم مایده بگیره، بعض کسا نمیگیره، میگه پیسه کونه است نمیگیرم. خود ما خرید فروش گل میکنیم، زمانی که پول مثلا اگر کمک کونه تر می باشه مشتری نمیگیره، باید از ما از پول خود درست نگهداری کنیم. باید میگن که مردم پیسه کونه را نمیگیرن، خصوصا می ترکاری فروش ها، قصاب ها، می دکاندار ها باید از با پیسه مراعات کنن. ثانیان باید از که خود ملت و می بکسک های جیبی بگیرن، پیسه را که در بکسک بانن هیچ وقت خراب نمیشه، استهلاک نمیشه، از بین نمیره. دیگه ما از مردم تقاضا میکنیم که با پیسه خود با دولت خود همکار باشن که تا پیسیشان از چلش نفته. د یو شمېر نورو غوښتنه به داده چې له وړو بانک نوټونو وروسته دي د 50 سلو او له هغه پورته نوټونو په اړه هم مسؤلین جدي اقدام وکړي تر څو د زړو بانک نوټونو ستونزه حل شي. به نظر ما البته 100 و 10 50 اینا 20 فکر کنم زیاتر کنه هست قابل استفاده نمی باشه و 500 و 1000 اینا هست که فکر کنم یک ذره گذرا میشه و استفاده میشه، قابل چالش هست، مشکل نداره. افغانستان بانک د خلکو دي غوښتنې ته په اشاره ډاډ ورکوي چې ژر به د نورو بانک نوټونو د ویش په اړه هم اقدامات پیل شي تر څو ستونزې ورسره راکمې شي. دا پروسه دوامداره ده چې د درنو هېوادوالو ته ډاډ ورکوو چې ډېر ژر به د نور بانک نوټونه چې 50 ګون، 100 ګون، 1500 ګون او 1000 ګون هم پکې شامل دي له بازار څخه ټول او په ځای به نوي بانک نوټونه بازار ته تزریق شي. د نوو اقداماتو په جریان کې هر کس کولی شي هر ورځ د 100 ګون او 100 ګون 1000 افغانۍ تبدیل کړي. افغانستان بانک د هغه پیسو د تبدیل په اړه هم په ټولنیزو رسنیو او اعلاناتو له لارې معلومات ورکړي چې له کبله باید کوم ډول نوټونه د چلښت یا بدلېدو وړ وي. خلک وایي بازار کې نوي بانک نوټونه کم دي او زړو هغه په راکړه ورکړه کې ستونزو سره مخ کړي دي. دوی له مسؤلینو غواړي چې ژر د 50 سلګونو او له هغه پورته نوټونه هم چاپ او بازار ته وړاندې شي. خو د عامو خلکو یوه بله غوښتنه دا ده چې ټول خلک دې په راکړه ورکړه کې بانک نوټونو ته پاملرنه وکړي تر څو بیا ځل له دغې ستونزې سره زر مخ نه شي. هلمند کې لا هم پاکستانی کلدارو باندې راکړه ورکړه کېږي. دغه کرنسي چې اوس یې ثبات ته بایللی په هلمند کې صرفان او کاروباریان هم زیانمن کړي دي. بل خو بیا د یاد ولایت د سیمه ییز مسؤلین وایي چې د افغانۍ د ترویج لپاره جدي هڅې کوي او په دې ولایت کې به په کلدارو راکړه ورکړه بندې کړي. هلمند کې د پاکستانی کلدارو چلښت او د دغه بهرنۍ کرنسي بې ثباتي خلک د اقتصادي اړخه سخت زیانمن کړي دي او غوښتنه کوي چې په افغاني بانک نوټونو دې راکړه ورکړه عامه سي. د هلمند مرکز لشکرګاه ښار اوسیدونکي وایي د پاکستانی کلداري بې ثباتۍ دغه ولایت کې صرافانو او نورو کاروباریانو ته په پراخه کچه مالي زیانونه اړولي دي. دا تاوان حد نه لري، دا ډېر زیات تاوان شوی دی. خو خبره داسې ده چې زموږ د هلمند ولایت، کندهار د ولایت، د روزګان د دې ټول سرمایه کلداري دي. ډېر خلک تاوان شوي، خصوصا زه خپله ډېر تاوان شوی یم. مقصد هلته ما ته کلداري پرتي افغانۍ را باندې لوړ شي یا ډالر را باندې لوړ شي، ما ته ډېر زیان اوړي. 2 لک 3 لک تاوان ته رسېږي. دا کلداري و دوکاندارانو ته هم تاوانونه رسولي دي. جنسونه یې ډېر ګران رانیولي او دغه صرافانو ته هم تاوانونه رسولي دي. نو موږ غواړو چې دغه کلداري باندې سوي وایي، یو مخ افغاني سوي وایي، باره به دغه د کلدار تاوانو څخه به د دوکانداران و صرافان ټول خلاص وای او تر دوی دواړو بیا ډېر تاثیر پر عامو خلکو باندې سوی دی. یو شمېر هلمندي صرافان هم ورته شکایت لري او وایي د پاکستاني کلدارو د بې ثباتۍ له کبله ورته اوښتي مالي زیانونه یې میلیونونو ته رسېږي. دوی له حکومت څخه غوښتنه کوي چې د افغانیو د ترویج لپاره دې هڅې وکړي. تجاران عام خلک کلدار استفاده کوي، نو د کلدارې تاوان په دا اوس بازارو کې د تاول بازارو کې چې ورځ ډالر په 300 دی، بله ورځ په 270 دی،
تجاران هم تاوانونه پشکه وکړله، سرپان هم تاوانونه وکړله، عام ولس هم تاوان پشکه وکړي. پان دای سرپان موږ ضرور تقریبا په یوه ورځ کې 6 لک کالدار هم تاوان کړي، 10 لک کالدار هم تاوان کړي، 10 لک کالدار هم تاوان کړي. اخوا بیا د هلمند سیمه ییز مسؤلین د دې ستونزې حل د افغانۍ ترویج او نوو بانک نوټونو چاپ یادوي او وایي دې برخې ته په ولایتي او مرکزي کچه پیل سوي هڅې دوام لري. د تجارانو او دکاندارانو او عامو خلکو سره مجلسونه کړي دي او په دې تړاو یې ورسره خبرې کړي دي تر څو افغاني کرنسي ترویج پیدا کړي او د افغانیو د چاپ پروسه هم شروع شوې ده او هم به انشاءالله په راتلونکي کې دوام پیدا کړي او د افغانیو د کمښت ستونزه به بالکل پرمخ باندې حل. د سویلي زون په نورو ولایتونو کندهار، زابل او روزګان کې هم له کلونو راهیسې په پاکستانی کالداره په زیاته کچه راکړه ورکړه ترسره کیږي چې سوداګر او عام خلک یې د زیاتو مالي زیانونو سره مخ کړي دي. همدې سره مو یو ستا خبري ټولګه هم پای ته رسېږي. مننه پاتې راځي.